درې کال وړاندې چې کله کرونا وبا رامنځته سوه، د کیپ ټاون په مرکزي سیمه کې د بې کوره سوو خلکو خیمو شمیره هم لوړه سوه. د وبا په مهال د محکمې د پریکړې تر مخه چارواکو لپاره ډېر مشکل سو چې د دې خیمو مخه ونیسي. ډېری بې کوره خلکو د ولسمې پیړۍ په مهال جوړ سوي د سیلګرۍ لپاره مشهور ځای کې خپلې خیمې پر ځای کړې. زه په دې کوڅه کې ځکه په ژوند کولو مجبوره یم چې مور مې مړه شوه او میرنۍ خور مې راسره ښه نه وه. بشونګا وایي چې بې کوره خلک اکثره د پولیسو لخوا ځورول کېږي. دا پولیس چارواکي د شکمنو غلو په لټه کې دي. دلته ژوند ډېر سخت دی، اسان نه دی. دلته به ډېره مقابله کول وي. د مثال په توګه تاسو چېرته تلل غواړئ، څه کول غواړئ، نو داسې څه کېدای شي او خلک ستاسو نه غلا کولی شي. اوس پولیس راغلي دي، دوی هم بې عزتي کوي. ډین رامجومیالا د دیرس کالو راهیسې د بې کوره خلکو سره کار کوي. هغه د بشري حقونو وکیلانو سره مرسته کوي چې د سویلي افریقا د ټولنیز اقتصادي حقونو انسټیټیوټ په نوم غیر دولتي ادارې د لارې د بې کوره خلکو د لرې کولو فیصله چیلنج کړې. خلک دلته ځکه ژوند کوي چې دلته وسایل شته. دې ځایونو ته د چرته نه چې خلک راځي یوازې مالي مرستې نه وي، دلته نه کومې سماجي مرستې شته او نه د ویستلو کومه یاره ده. جی پی سمیت د کیپ ټاون د شاروال امنیت او د خوندیتوب د کمیټې مشري کوي. هغه وایي په داسې حال کې چې شار نسبتا خوندي دی، خو ځایي خلک د جرمونو د زیاتوالي، د نشه یي توکو د کارونې او د ذهني ناروغۍ باندې اخته کسانو په اړه اندېښمن دی. هغه وایي هغه قانون چې تر مخه یې چې تر څو پورې متبادل استوګنې ځای د دې خلکو لپاره نوی برابر کړی سوی، څوک هم دوی نسی لرې کولی. د دې شار لپاره ډېر قانون پر ځای کول ناممکن کړي دي. چارواکي غواړي چې بې کوره خلک په شلټر کې پر ځای کړي، خو د قانوني چلنجونو له وجې داسې ممکنه نه ده. هغه وایي ډېر د مایوسۍ خبره ده، ځکه چې دا کاروباري مرکزی شار شاوخوا ډېر داسې ځایونه سته چې د بې کورو خلکو لپاره پناه ورکولی سي، څوک چې د سړک په غاړه ژوند کوي. کله چې تاسو د ځایي خلکو لپاره د اوسېدو مناسب ځایونه جوړ کړئ چې داسې خلک پکې پاتې شي، نو هره شپه دلته ګڼ شمېر خلک راځي. موږ چې کله دغه شمېره خپره کړو، نو داسې یوه شپه هم نه وي چې موږ سره یو ځای هم خالی وي. په داسې حال کې شار هیله لري چې ټول ګوندونه په دې نوي پناه ځایونو په جوړولو په پلان په اتفاق وي او خوشحاله وي. سمیت وایي که چیرې دا وضعیت کنټرول نسی، نو دا به د دا شار د سیلګرۍ او د صنعتونو ته زیان ورسوي، کوم چې په زراعو خلکو ته روزګار ورکوي. د بې کوره خلکو د لرې کولو قضیې اورېدنه به د اکتوبر په میاشت کې ترسره کیږي. کلثوم کاکر، وایس آف امریکا، ډیوا، واشنگتن.